نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها وفي مقام آخر وإذا هيئتم بتحيات فهبوا أحسن منها أو ردوها وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أول الناس بالله من بدأ بالسلام أو كما قال إليه السلام محترم أستاذانو معزز من منو أزماهم جمعات ملغور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تچنن فقوم موضوع باندي دلق وشائع موفر آخرشي بدا دهاغي انوان دي ده سلام أهميت محترم او ریدونکو په دې وخت کې په مسلمانانو کې د آخرت نه غفلت او الله تعالی د ویرې او تقوا نه لرې کېدل عام شوي دي تر دې پورې چې په خوراک څښاک غم خادې تجارت او معاملات هر ځای چې زندګۍ په ټولو شعبو کې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم اشاده د سره هېر شوي دي د دې په نتیجه کې بدمني د دشمن یاره بغض عداوت نفرت او نور ډېر انفرادي او اجتماعي خرابیانې پیدا شوي دي دا خرابیانې به هله ختمېږي چې مونږ د الله جل شانهو اقداماتو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په طالبانو عمل وکړو خو تاسو غواړئ چې یو مسلمان دې د بل مسلمان ورور جوړ شي او مسلمانانو کې د محبت او اتفاق پیدا شي او هغه وخت پیدا شي کوم چې صحابه کرام په دور کې وو دا ډېر غور او فکر او فلسفې ضرورت نشته دا طریقه پیغمبر ښودلې ده کومه چې عرب حد تیار کړې وه د پخپل منځ کې محبت او اتفاق پیدا شو او د قومونو مغلمین جوړ شول کله چې دا عبدالله بن سلام رضی الله عنه دا طریقه واورېدله نو اسلام یې قبول کړو او د جنت الفردوس حقدار جوړ شو نو محترم اورېدونکو دا طریقه سلام اچول دي چې دې سره د زور نه بغض حسد او کینه ختمېږي او د ورورۍ او د محبت فضاګانې عام کېږي زمان به دنیا کاسو سلم او فرمایل البادر بالاسلام بری او متکبر یعنی په صلات ابتدا کوم کې تکبر نه کړی دي نو زما ګرانو تاسو څه کړی چې تکبر په خپل سم له لوی ګناه ده او بیا چې په یو وړو کې سلام سره ختمېږي نو غلي حاضر موږ له پکار دي چې په سلام کې چې په سلام کې ابتدا کوو هغه مشر دي او کشر دي او بل ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا دا ستا جنة نشي داخل دي تر حاغي پوري چي ايمان روڑي ولا تؤمنوا حتى تحبوا اتاسو كامل مؤمنان نيه تر حاغي پوري چي محبتو كي يو بل جاكي نبي كريم صلى الله عليه وسلم اقرمائل الا ادل لكم على شيء اذا فغلتموهم تحاببتم عايز اتاسو دا شي زنهم چي قلا تاسو قبل يو بل كي محبت پدا شي احال او نبي فرمائل افشو السلام بينكم بقل ناس كي سلام خور كي محترم وريدون کو تر دې پورې چې تاسو یو سره محبت نه کوئ زه تاسو ته هغه تقدیر نه خایم چې هغه اختیار کړي یو سره محبت پیدا شي چې دا ساته نو دالي احدادي چې یو سره محبت اوکے یو بل ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او پن مای یا یو حنا کپ چې سلام او ته متو هغه ما وتصلن بالليل والناس نيام وتدخلون الجنه بالسلام موزس اوریدونکو تاسو دې احادیث مبارک نه د سلام د اهمیت اندازه لګولی شئ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سلام د ایمان نه کوم کبر او خپل مینس کې د محبت ذریعہ ګرځولې را او دردا ټول نن دې خبره دارا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم جنت د داخلېدو ذریعہ سلام ګرځولې را زما دا دعا ده چې الله رب العزت دې ټول ته په ځونو کې سلام او خیر واچوي واچوي او د عمل کولو توفیق راکړي وما علينا الا البلاغ والسلام.